چې زمون په معاشره کې په دې پابندي نشته چې سودخور به جماعت ته نه راځي. زمون معاشره کې په دې خبرم پابندي نشته چې څوک ګاړه کوي او د هغې نه فایدې اخلي، هغه سړی به جومات ته نه راځي. څوک زناکار وي هغه به جومات ته نه راځي، څوک رشوت خور وي هغه به جومات ته نه راځي. دا پابندۍ نشته، خو دا پابندۍ د دنیا په ځمکه باندې شته. که چا جومات کې رفع الیدین او په سنتو عمل وکړو هغه به دې جومات ته نه راځي. دا د ظلم خبره ده او که نه ده؟ دا کم خلق چې ځان ته مسلمانان وي او د اسلام دعوه کوي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مقابله ته ولاړ دي، دیو ته خو زما دعوت داده، درخواست داده چې دا خو د الله د پیغمبر سنت دي. ته که بې دینۍ منع کولو دپاره تکړی نو په دې کلي کې د دنیا بیلمازه شته او که نشته؟ دا اعلان نه دی پکار چې د دین زمونږ بایکاټ د اغستل خرڅول به دې سره نه. دا زمونږ اعلان نشي کېدی چې یاره چا په ودونو کې ډمان راوستلې، جړاګانې وګډول، ناروا کارونه وکړل، نه به علما د هغه ځای ته ځي او نه به د هغې خوراک کوي. د دې خلاف چا هم اواز اوچت نه کو. خو زمونږ طاقت یې که استعمالیږي، مونږ که جنګ کو مقابله کو نو د پیغمبر د سنتو مقابله کو. چرته د سودخور سره زمون مقابله رانله، چرته د ظالم مقابله مونږ ونه کړه، چرته د یو فاجر او فاسق مقابله او اصلاح مونږ ونه کړه. مونږ مقابله کوو د الله د پیغمبر د سنتو یې کوو. نو عرض دا دی چې اے مسلمانه، جوړېږي به او ابادېږي به په قرآن، جوړېږي به او ابادېږي به په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم.